مخکښ سره یو بل مسله چې دا څېړو چې ولې ثبات او رسیدو یا سولې ته یا پرمختګ ته په تیرو کلونو کې ټوله پړه راټولېږي په ولسمشر مخکنی ولسمشر کرزي صاحب باندې اچول کېږي، اوس هم ټوله پړه راټولېږي پر محمد اشرف غني اوسني ولسمشر باندې اچول کېږي. آیا واقعیت رهبري نه درسته او نه درسته ده ځکه ونه رسیدو که نه ټول پکې دخیل ول؟ ګورئ، دغه پړې چې اچول کېږي دا باید واضح شي. زه ځینې مسایلو ته غواړم اشاره وکړم. اول موږ وایو چې ملي وحدت تامین نه شو. تاسې ملي وحدت څه شته وایي؟ که ملي وحدت دې ته وایي چې یو زورواکی یو د قدرت جزیره د شمال راپورته شي، د شرق له قدرت جزیرې او له زورواکي زورمند سره د یو جای سي، د غرب سره د یو جای سي، او د بل سره د یو جای سي، او په قدرت کې د برخه ورکړ شي، خو دا خو ملي وحدت نه ده. ملي وحدت زه دې ته وایم چې بدخشان عاقي استازی، د بدخشان ځوان، د بدخشان پیغله، د فاریاب، د پروان، د سمنګان، د کابل، د هرات، د قندهار، د پکتیا، هر دغه ولس اصلي قدرت ولس ته ورشي. که نن په قدرت کې استاد تا محمد نور یا له شرق نه ظاهر قدیر یا له پکتیا نه بل یا له مثلا له شرق نه جدین محمد یا بل چې دغه دیرش کاله په دې وطن په مسایلو کې دخیل دي، ده ته سهم ورکړ چې نه دا ملي وحدت شو. او که چیرته د ظاهر قدیر په ځای د ننګرهار 50 ځوانان راشي، سل ځوانان راشي، له شمال نه، له مزار نه سل ځوانان او پیغلې راشي، له فاریاب نه 50 شپېته ازبک ځوانان راشي، زه خو دې ته ملي وحدت وایم. تاسې ګورئ چې په دې څلوېښتو کلو کې، په دې دیرشو کلو کې چې تاسې کوم شي ته حزب وایي، زه هغه ته حزب نه وایم. یو کس چې د سمت په نوم حزب جوړوي، د یو قوم چې مخکې اشاره وشي احزابو ته ونډه ورنکړل شو، تاسو ته احزاب نشته، حزب نشته. اجازه بته، اجازه بته، اجازه بته، نوبت ماست. حزب زه هغه ته وایم چې د ده رهبر له فاریاب نه وي، او د ده په تشکیل کې له ننګرهار نه، له پکتیا نه، له پروان نه، له بدخشان نه افراد شتون ولري. هغه فاریابی چې د دې حزب رئیس ده، هغه ته ننګرهارۍ له فاریابي نه سخت کمپاین وکړي. هغه حزب دغسې رئیس چې هغه ته پکتیاوال له ازبک نه سخت کمپاین وکړي، هزاره ورته سخت کمپاین وکړي، زه هغه ته حزب وایم. نه چې تا 15 کسب کې راټول کړي، هغه 15 کسم د یو جهادي رهبر یا د یو داسې یو کس چې هغه د افغانستان ټولې تیارې، د افغانستان ټول ټانګونه، د افغانستان ټول میک، د افغانستان ټول سوی، د افغانستان ټول بمیک او چل ولپ نه تریا پورې ټول یوړو پاکستان باندې خرڅ کړه. هغه زه رهبر نه بولم، هغه زه حزب نه بولم. ته مهرباني وکړه ماته یو حزب چې د افغانستان د اوسني نوي نسل له تقاضا او سره برابرۍ راوخی. چې یو حزب هم نشته؟ نشته. که ته نن ګوره، زه مثال درته راوړم، که ته جمعیت یادې، جمعیت د افغانستان درې برخې نه مني. که ته نن حکمتیار حزب اسلامي یادې، د افغانستان نیم افغانستان نه مني. که نیم 50% شل فیصد یې مني. که ته دوستم یادې، جنبش مثلا د افغانستان یو برخه مني، شل برخه نورې نه مني. په یو برخه کې هم په زور پرې منلې دي، په رضای نه مني. خبره دا ده چې که موږ ملي وحدت یادو، ملي وحدت دا ده چې زه درته تشریح کړم. رئیس جمهور غني راغی په تیر 14 یا 15 کلو کې یا 13 کلو کې، چا په بدخشان کې یو پروژه نه ده اجرا کړې. ولې چې څنګه راغی رئیس جمهور په بدخشان کې د شوراباک بند شروع کړ، مخکې غزنی چې فقط چغې ویلې، نو ستاسو اشاره وکړي. زه درته وایم په بدخشان کې د ټول جمعیت په تاریخ کې چې د حزب رئیس هم برهان الدین رباني، خدای بخښلی زوی صلاح الدین رباني ده، د نیم افغانستان قوي حزب ځانته وایي، یو پروژه چا ونه کړه. ولې اوس د شوراباک بند د بدخشان د روښانولو لپاره په 83% پورې کارونه مخکې تللي. تاسو په رسنیو کې عکسونه ګورئ، اوس د فیض آباد نه تر کشم تر بارکه پورې د افغانستان د هایوی په اندازه سرک، عادي سرک نه، د تاجکستان تر سرحده پورې ورسېده. دا اوس له چینایانو سره د فایبر اپټیک کیبل راتیر شو، عملا په یوه خان په کوریډور باندې کار روان ده. یا تاسو وګورئ په فاریاب کې د ګاز د شمال کې د ګاز په پروژه باندې په 30 کلو کې چا کار وکړ. دا اوس د شمال لپاره د ګازو نه، تاسو ګورئ د یو شرکت د مزار په هغه باندې کار کوي. دا اوس عملا غزنفر شرکت په هغه باندې کار کوي لګیا ده. یا تاسو مثلا په پروان کې د شاتوت بند وګورئ، یا د بل بند وګورئ، بل شاروس بند وګورئ چې لګیا ده، دا 90% ایرانیانو کار مخکې بولی ده. ملي وحدت خو دې ته وایي. ما ملي وحدت نه زه باید شکایت وکړم. زه د جنوب یم، ما ته تر اوسه پورې جمهور د مچلغو بند نه جوړ کړی چې دی د جنوب هم ده. ولې دی لګیا ده په اقینه کې خط ریل وصل که ترکمنستان سره، په تورغونډۍ کې وصل که، په حیراتانو کې له ازبکستان سره خطر وصل که، په د تا د برېښنا بندونه باندې لګیا ده، د تا د لاجوردو لاره ده، اوس له اروپا سره وشل سول د شمال له لورې نه وصل. غواړئ ووایاست چې اوسنی ولسمشر یا نظام چې دی ثباتسازۍ خواته، پرمختګ خواته کارونه کړي روان دی. زه درته وایم چې ملي وحدت څه ته وایي. هغه څه شته چې تاسې کاذب ملي وحدت وایي، هغه کاذب ملي وحدت ده. واقعي ملي وحدت دا ده چې تر ننه پورې ننګرهار ته، تر ننه پورې کونړ ته، تر ننه پورې پکتیا ته، تر ننه پورې بل ولایت ته
یو بند نه دی جوړ شوی، ولې په نورو ولایتونو کې په شمال کې په هرات کې د ریل پټلۍ جوړیږي، په هرات له ایران سره د خاف هرات پټلۍ جوړه شوه، وصلیږي د لاجورد لارې ایران له دنیا سره وصل شو، فاریاب وصل شو، د تجارت د پرمختګ د پرچکا شو. ګوره له دین خواتم دقت شتون لري، له دې شاته اقتصادي ستراتیژي پالیسیان شتون لري، هوایی دا کار نه کیږي. مونږ له همسایه سره چې غازی خیل صاحب وایي چې مونږ مجبور یو، زه هیڅ مجبور نه یم چې نور له پاکستان ته توزر وکم، زه پاکستان ته مدارا وکم، زه نور نه د پاکستان دا اوس پاکستان زارۍ کوي، پاکستان زارۍ کوي. رئیس جمهور غني ته چې تا له ترکمنستان سره، تا له ازبکستان سره، تا له بل هیواد سره، ایران سره د ریل پټلۍ جوړه کړه، زه د چمن د کوټې، زه د پېښور ریل پټلۍ په خپل مصرف جوړم، هغه ورته وایي نه، زه هلته تا سره کار کوم، بزنس کوم، تجارت کوم، ترانزیت کوم، ترانسپورټ کوم، چې تاول سوله وکړي. مونږ اوس ایران تاسو وګورئ د چابهار غوندې فرصت په دې وطن کې برابر شو، ته اوس د هندوستان له هغه تولیدي او صنعتي هیواد سره، ته د منځنۍ آسیا له هغه صنعتي هیواد سره، د ایران له طریقه د چابهار له بهر سره تواصل شوې، خطر ریل ته لرې، هوایي دالیزونو نه تا میلیونونه ډالره صادرات وشول، د ریل پټلۍ ته لرې، ته نور انکشاف څه شته وایې؟ په هوایي په بندونو باندې د کار روان دی، دا اوس د تا په دې هیواد ته خبر یې چې څومره بندونه په دې هیواد کې روان دي، تر شلو زیات باندې کار روان دی، شلو بندونه زیات، او له اتو نه زیات بندونه چې سترې پروژې دي، اتیا فیصده یې کار زیات مخکې تللی ده. رابه شو سولې ته، چې زه د سولې همسایګان روابط پخوا به یو پاکستان ته مزارې کولی، چې بیکاری کچه ډیره شو، راځم راځم، دا ټول عوامل لري، دا ټول تخنیکی بحث ضرورت لري. یعنی هغه خبره غواړم چې تاسو سره مطرح کړم چې غازی خیل سبل شو 2014 کال پورې ارسه سم واغ نه ورسته، یعنی ډیر سم ته چشته وای، ولې سم مونږ د پاکستان نه بم چې معمولی خبره وکړه، پاکستان به په مونږ لاره بند کړو، وړو به را باندې بند کړو، څو پروژه یاد کړی ټاپی یاد کې کاسه ټاپی ته راځم، ټاپی ستونزه لري، د ټاپی دا اوس ټاپی خو ګوره، ټاپی یو دکان نه دی چې جوړ شي، ټاپی یو پل نه دی چې جوړ شي، ټاپی دا اوس تخنیکی او سرویګانې روانې دي، د سیمو معلومول روان دي، د سیمو او د ځمکو استملاک روان ده، یعنی ټاپی دومره وړه پروژه خو نه ده. یا د کاسا زر باره کې تاسو ورسئ، دا ټول مطالعات غواړي، دا کار غواړي، دا تخنیکی مسایل دي، داسې نه ده چې وړ یو وړکۍ کوټه یې دا توازه کې. مونږ د همسایګانو په پالیسي باندې راځي خبرې وکړو، تر پرونه پورې مونږه پاکستان ته چیغې ویلې، که اوړه به یې را باندې بند کړل، که تیل به یې بند کړل، که د ناټو کنټینر به بندې، که پوکل به بند کړل، نن که دا د مونږ له همسایګانو سره ښه روابط نه وایي، نن د تا په هیواد کې ترکمنستان آماده ده چې میلیاردونه ډالره سرمایه ګذاري وکړي، ازبکستان دا اوس د خطر ریل باره کې د سیمې لپاره یو استراتیژي جوړه کړې ده، میلیارډونه ډالر سره مې په ټوله کې تاسو غواړی وایست چې اجازه راکړه ثبات در رسیدو په حال کې رسیدلی یا نور مسایل اجازه راکړه. دا ته چې وایي چې همسایګان سره موږ روابط خراب دي، نن چین د تا د سولې لپاره لګیا ده، دا د خراب روابط لپاره لګیا ده، نن سعودي عربستان لګیا ده، دا خراب روابط لپاره لګیا ده، نن ترکیه لګا ده، دا خراب، نن قطر لګیا ده، نن امارات لګیا دي، نن په خپل پاکستان نه لار ورکړه اجازه څه وکم. یعنی مونږ اجراءات شته، مونږ کارونه ښه کړي دي، کوم چې شته چې تاسې ملي وحدت وایي، ملي وحدت واقعي بل ځای ده. مخکښ صاحب، که وخت پاتې شو جنبندۍ ته به بیا وګرځو.